السلام علیکم دوستانو، ستړي مسئ د چینایي ژبې د زده کړې و دې مهم درس ته ښه راغلاست. په دې درس کې موږ پر دې باندې بحث کوو چې څنګه موږ د پینین چارټ راخلاصولی سو. په تېرو درسو کې موږ دا زده کړل چې پینین څه ته ویل کېږي. پینین په اصل کې یو ځل بیا تکرار دلته پر کوو چې د چینایي حروفو غږونو ته ویل کېږي. لکه زه اوس مثلا تاسو ته یو دغه لیکمه، یو جمله لیکمه. سیدی دا چینایي جمله ده. سیدی دا چینایي حروف دي. د دې حروفو سره په اصل کې دلته تلفظ نشته ورسره. که چیرې زه د دې تلفظ په لاتیني حروف باندې وښیم، دې ته پینین ویل کېږي. او دغه پینین خپله دا یو چینایي لغات دی. دلته په د انګلیسي په دا شکل باندې لیکل کېږي. دا نو مکمل یو چوکاټ خپل ځان ته یو چوکاټ لري چې د دغه چوکاټ څخه په استفاده باندې موږ کولی شو د پینین حروفو ټوله ترکیبات زده کړو. یعنې چې پینین حروف څنګه یو د بل پر بغل باندې ایښول کېږي او د دې څخه یو سېلاب غږونه جوړېږي. سېلاب زه تاسو ته در وښیم. په سېلاب دا سېلاب دا نو په نورو ژبو کې هم شته. سېلاب د یو لغات و هغه برخې ته ویل کېږي چې د اواز په یوه حرکت سره ادا کېږي. د اواز دغه یوه حرکت ته دا سېلاب ویل کېږي. که زه وایم راسه، په پښتو دا یو لغات دی. راسه دا دوه سېلابه شو. که مې ویله چې کمپیوټر، کمپیوټر دا درې سېلابه شو. سیدی لاس دا یو سېلاب شو. که چېرې تاسو ته دلته لغاتونه دا به څو سېلاب وي؟ دا یو سېلاب دی. چینایي حروف چې دي دغه یو چینایي حرف دی، ورپسې دوه، درې، څلور چینایي حروف دي. یوه جمله ورڅخه جوړه شوې ده. سیدی دغه هر چینایي حرف دا یو سېلاب غږ لري. اوس نو بیا سېلاب په چینایي کې دا د درو برخو څخه جوړ شوی دی. د څو برخو څخه؟ د درو برخو څخه جوړ شوی دی. یوې برخې ته، اولې برخې ته وایي انیشیل، ورته وایي انیشیل لغتا یعنې د سېلاب اولنۍ برخه. دا چې شوله اولنۍ برخه. او دوهمې برخې ته هغه ته فاینل ویل کېږي. فاینل او یا هم د سېلاب اخرنۍ برخه. درېیمه برخه پکې کې سته هغه چې د ټونونه دي. ټونز دا د ټونو موضوع په تېر درس کې ویل شوې ده. دا ټونونه شوله. اوس نو کله چې د سېلاب یا اولنۍ برخه، اخرنۍ برخه دا دوې سره یو ځای سي او بیا د ټون علامه پر سر باندې ولري، دې ته یو سېلاب غږ ویل کېږي. د دې وروسته چې دا د نن درس پای ته ورسېږي، بیا بیرته دا صفحې ته راګرځو او لږ تمرین کوو. تاسې به اول ګوګل راخلاص کړئ. په ګوګل کې به دلته ولیکئ پینین چارټ. چې وملیکله پینین چارټ دا به انټر کړئ. ښه خبر ده چې تاسو کمپیوټر استعمال کوئ. که کمپیوټر نه یې مشکل نه لري، تاسې کولی شئ ټلیفون هم استعمال کړئ. راځئ دغه صفحه راخلاصوئ د پینین چارټ. په دې کې مو پام یې دغه لینک ته رجوع وکړئ، یو چاینیز ډاټ کام. نور سایټونه هم شته چې په هغه کې دا د پینین چوکاټ، پینین چارټ مکمل شته. خو ښه خبر ده چې تاسې دا یو چاینیز دې ته راسئ. کله چې دې ته راسئ، دغه د سر لیکه چې ده په دې کې ټوله انیشیلز یا اولنۍ برخې دي د سېلاب، او دغه ټوله حروف چې دي دا ټوله فاینلز یا اخرنۍ برخې دي. اوس نو که دوی دوه سره یو ځای سي، ب د سېلاب په اوله برخه کې راځي، ا په اخره برخه کې راځي. دوی چې دواړه سره یو ځای سي یو سېلاب غږ شو. په دې چوکاټ کې دا ټوله غږونه چې دي دا ټوله یو سېلاب غږونه دي چې ټوله یې د دوو برخو څخه جوړ شوي دي. په سر کې د اولنۍ برخې څخه او په پای کې د اخرنۍ برخه. مثلا م غږ دی، دلته آنګ غږ دی. دا دواړه سره یو ځای سي، دا به کوم غږ ورسره جوړ سي؟ مانګ. ډېر ښه، صحیح دی. کله چې تاسو کلیک پر وکړئ، کولی شئ د دې غږ واورئ. صحیح دی. په ډېر اسانۍ سره تاسو کولی شئ دا غږ واورئ. مانګ. صحیح دی. دا په اول ټون کې ادا کوي. مانګ. په دوهم ټون کې ادا کوي. مانګ. په درېیم ټون کې مانګ. په څلورم ټون کې. دا پر هر یو باندې تاسو کلیک وکړئ، ټوله تاسو ته ښکاره کوي. ګوره د ای غږ دی. بی آی دا نسته. د ای دا ځانګړي، د ای هغه ځانګړي غږ دی. صحیح دی. د آی ځانګړي غږ دی. که تاسې د آی ځانګړي غږ نه یې زده کړی، تاسې د دې ویډیو په ډسکرپشن کې د آی د غږونو لینک ترلاسه کولی شئ او هلته به تاسې د آی ځانګړي غږ زده کړئ. اوس دا اسانه غږ دی ا. دا بل ته راځو ځکه چې دا موږ ته یو ډېر اشنا غږ دی. ا یوازې خپل ځان ته یو غږ دی. که ب او ا سره یو ځای کړم دا به څنګه ادا سي؟ تاسې وایست با. ډېر ښه. ګوره با.
څلور سرټونو کې موږ کولی ادا کړو. دا به څنګه ادا سي؟ پ غږ دی او آ چې سره یو ځای سي دا به پا. ډېر ښه. دا به څنګه غږ سي؟ ما. دا بل فا، دا، تا، نا، لا. دا به څنګه ادا سي؟ گا. صحیح. دا کھا. دا به څنګه ادا سي؟ داسې تر پایه پورې. تاسو کولی شئ دلته دا سکرول بار داسې راستې خواته راکش کړئ او هغه غږونه چې هلته نه ښکارېدل ګوره وروسته تاسې ځا، څا، سا، جا، چا، شا پر هر یوه چې کلیک وکړئ په څلورو سرچینو کې تاسو ته ښکاره کوي. نو تاسې کله چې دغه چوکاټ را خلاص کړئ دا چوکاټ به ټول لیکي ښه ټینګ تمرین پر وکړئ. د یو څو دقیقو دپاره تاسې دا ویډیو پاز کړئ ویې دروئ. چې ویډیو مو ودروله په دغه چوکاټ کې دغه ټوله حروف دا وګورئ. ښه دا چې کله تمرین وکړئ ښه مو زده کړئ بیا بېرته دې ویډیو ته راوګرځېږئ. بیا موږ په دې ویډیو کې لږ تمرین کوو. د دې ویډیو موضوع هم دغه ده. دا زموږ هدف دی چې په دې ویډیو کې تاسې د پینین چوکاټ په مکمل ډول سره زده کړئ. دا د پینین چارټ چې دی دا چې مو زده کړئ نو د دې چینایي ژبې ټوله لغاتونه ټوله غږونه هیڅ داسې تلفظ به نه وي چې تاسې یې ونه کولی شئ. اوس خو نو دغه پینین چارټ موږ د دې لپاره زده کوو چې بیا وروسته موږ ته چینایي لغاتونه په مخه راسي موږ په اسانۍ سره وکولی شو دغه تلفظ وکړو. او دا چوکاټ چې دی دا ټوله چینایي لغاتونه دي. دلته خو نو معناوي نه لري ځکه چې موږ دلته کار د تلفظ سره دی. او کله چې چینایي حروف لیکلي هلته به داسې د پینین یو توری د پینین حروف ورسره لیکلي نو که چیرې ستاسې دغه چارټ زده یې هیڅ لغات به ستاسې څخه نه وي پاته بلکې هر لغات چې تاسې ته راسي تاسې به په ډېره اسانۍ سره تلفظ کولی شئ. نو ویډیو ودروئ تمرین وکړئ او بېرته راوګرځئ. د دې درس دوهمې برخې ته ښه راغلاست. امید لرم چې تاسې به هغه چوکاټ چې د ویډیو په اوله برخه کې مې درته وویل چې تاسې تمرین وکړئ ښه پوره به مو تمرین کړي. راځو اوس یې ګورو چې تاسې څونه تمرین کړي دي. دغه جی یو ای دا به څنګه تلفظ شي؟ تاسې ووایاست که چیرې تاسې صحیح تمرین کړي وو نو اوس به دا تلفظ کولی شئ. دا څنګه تلفظ کړي؟ ګوا. په اول ټون کې که په سلم ټون کې وایم ګوا. ښه راځئ دا به څنګه تلفظ شي؟ دونګ. صحیح. ښه راسئ دا به څنګه ووایاست؟ جی آی ای دا به څنګه تلفظ کړئ؟ جیه. ډېر ښه. راځئ زه به تاسو ته یو بل رقم ووایم. دغه څنګه تلفظ کېږي؟ پی او یو. پو. ډېر ښه. پو. دا تلفظ کوي جی یو ای آی. ګوره یوازې آی که نه ورسره دا څنګه تلفظ کېږي؟ ګوا. او که آی ورسره راسو بیا نو څنګه تلفظ کېږي؟ ګوای. صحیح دی. جی یو آی دا څنګه غږ دی؟ ګوی. او دا کوی. خوی. دا ټول په دې ډول تلفظ کېږي. ښه دغه ټکي والا یو چې پکې کې یو دغه غږ چې پکې کې دا یو څه مشکل دی. نو تاسې پوهېږئ چې دا ولې مشکل دی ځکه دا زموږ دپاره نابلده غږ دی. نو داسې دغه حرف تلفظ کوي دغه سیلاب نیو په شونډانو کې شونډانې یو لږ ګردې نیول کېږي او په شونډانو کې ادا کېږي. دا ډول ادا کېږي. دا نیوې. دا یو ډول سخت دی. ښه دا خو مو صحیح تلفظ کړله. راځئ دغه حرف به څنګه تلفظ کوي؟ ډینګ. صحیح. ډینګ. دا څنګه تلفظ کېږي؟ جی آی ای او. دغه چوکاټ چې دی دا هر وخت تاسو په اختیار کې دی. تاسو کولی شئ چې دا ښه په پوره ډول تمرین کړئ. کله چې دا چوکاټ زده کړئ نو هیڅ داسې چینایي لغات به نه وي چې تاسو یې نه شئ تلفظ کولی. هر چینایي لغات چې تاسو ته په مخه درسي کله چې پینین ورسره وي نو تاسو بیا حتما تلفظ کولی شئ. اوس تاسې داسې وکړئ زه دلته ځینې حروف درته لیکم تاسې د هغه تلفظ وکړئ. دا تلفظ څنګه کېږي؟ صحیح. فو. او که زه لیکم داسې ولیکم دا به څنګه تلفظ شي؟ بو. دا به څنګه تلفظ شي؟ مو. ځکه دغه د سیلاب دغه اخرنۍ برخه چې ده او یو د او غږ لري. او. صحیح. دا خو صحیح شو.
راځي دا به څنګه تلفظ کوي لیا. دا څنګه تلفظ کوي جیا. که زه داسې د دې وروسته دا خو جیا لیکلی او ورکم دا به څنګه سي جیاو جیاو. او که د ال آی ای وروسته او ورکم دا لیاو بی آی ای بیا. او که او ورکم بیاو دا دغه ډول تلفظ کېږي. بل مهم توری چې هغه کې ډېر کسان غلطي کوي هغه دا دی دا څنګه تلفظ کېږي بیه. صحیح بیه. که زه داسې ولیکم ټي آی ای تیه. او که داسې ولیکم لیه لیه. صحیح شو. اوس نو د دې برخلاف بی ای آی دا د ای او د آی ځایونه چې واړه دا څنګه تلفظ کېږي بی. صحیح دی بی. او که زه داسې ولیکم مثلا ان ای آی ولیکم نی. او که دا رقم ولیکم ال ای آی ولیکم دا به څنګه تلفظ کېږي لی. صحیح دی. یوازې دغه فاینل به څنګه تلفظ شي ای آی دا څنګه تلفظ کېږي آی. که مخته لام غ ور واچوم لای. دا څنګه تلفظ کېږي نای. صحیح دی. یو ای یوازې څنګه تلفظ کېږي وا. که زه چیرې داسې ولیکم جی یو ای ګوا. او که مثلا ټي یو ای ولیکم توا. تر دې ځکه پورې خو دا تاسې زده کړله. که چیرې داسې ولیکم یو او دا به اصل کې داسې غږ لري لکه دوه دانې و چې داسې ولیکم و و. که د غږ ورسره یو ځای کړم دا رقم د غږ ډي یو او ولیکم دا به څنګه تلفظ شي دوه. لکه وایم دوه نه پوره خبرې کوي دوه. د دې سره غلط نه کوي ګورئ یو دوه دی بل ډي یو او. دا دو دو یعنی دا دال ته چې کله موږ زور ورکو دغه دال وو دې ته چې زور ورکو دغه ډول غږ لري. دو او دوه دا ډېر فرق لري. صحیح دی. نو که چیرې تاسو مشکل درلودی بیا هم کولی شئ چې د پینین و چوکار ته رجوع وکړئ. دغه لینک او د ګوګل د لارې تاسې هر وخت کولی شئ چې راخلاص کړئ او دا ویډیو هم کولی شئ که چیرې ستاسې پوره سر نه وي په خلاصوي کولی شئ څو ځله یې وګورئ. او که بیا هم تاسې مشکل درلودی کولی شئ زما سره د واتساپ د لارې تماس ونیسئ او زه به ستاسې پوښتنو ته جوابونه وایم. نو تر بلې ویډیو پورې تاسې ښه وخت ولرئ.